تاسو مبارکي ورکوم خاص کر عبدالرحمن خان لا وصال خان لا نور ملګری جنن دلته کې اغوی شامل شوی خو نن پر سټیج باندې راښکار شو او زه به دا ووایم چې ډېره د پښتو فیصله وکړه ډېره د غیرت فیصله وکړه ډېره زبردست فیصله وکړه او داسې ښکاري نن داسې ښکاري د جوش او خروش ته وګورئ دې تعداد ته وګورئ نن داسې ښکاري چې هواګانې انشاءالله بدلې دي که خیر انشاءالله هواګانې د دې سرې جنډې دي انشاءالله او دا هواګانې صرف په پی کې 64 او په ان 25 نه په ټوله ضلع 400 او انشاءالله په خیبر پښتونخوا کې دا هواګانې نن چلیږي انشاءالله اے نیشنلیانو اے د سری جنډې سپیانو ان شاء الله را روان دور ساسو دی که خیری 8 فروری پورې صرف وخت تاسو وخت را روان دی ان شاء الله نعره تکبیر زه څنګه چې دا نن د پښتو فیصله شوه قسم دی د دې شمولیتونو په دې نسته کې چې دا څنګه شمولیتونه وشو او دا کم ماحول روان دی شکر الحمدلله زړه مې خوشحاله دی د هغې وجه دا ده که د خپلې پارټۍ نه هر څونه ته لرې پاتې شي دا زه چې پخپله د دې خپل زما کر نیکه باچا خان بابا سره روانو خدای خدمارۍ کې زما نیکه نواب خان بابا ولی خان بابا سره روانو په عوامي نېشنل پارټۍ کې زما والد صاحب اصف جان خان د دې ضلې صدر پاتې شوی دی د عوامي نېشنل پارټۍ زره ته په ایمان خبره کوم نن دا ملګري چې څنګه خوشحاله دي ما چې کم وخت د خپل له کر نیکه د لارې نه د نیکه د لارې نه د پلار د لارې نه بیل تیر کړو قسم دی زه ته قسم خورم دا میډیا هم دا د مخامخ زه هغې تیر شوي وخت پسې اوس خپیم چې دغه وخت څنګه را واپس کوم ځکه چې دا کومه مینه په دې خپله پارټۍ کې ده او په دې خپله جنډه کې ده دا په یو بل ځای کې نشته دی او زه په دې فخر کوم چې نن دوی په سخته کې مونږ له لاس راکو د الیکشن مثال د توت جنگ وي په توت جنگ کې دوی زمونږ کومک کوي زمونږ ملاتړ جوړ شو زم په دې خوشحاله یم چې کله زه راتلم هغه وخت کې د ایمل خان الیکشن و او ما پسې د هغه وخت وزیر اعلی تاسو ته به یاد شي رزړو ته راغې په جرګه ما دې ته قمقلې ته بې وقوفې وایي څوک حکومت پرېږدي څوک وزیر اعلی پرېږدي ما ورته مې وزیر اعلی صاحب مې راځه دا د پښتنو جره ده روټۍ چې قدر عزت هر څه به پکې میلاویږي ما ورته ویلي وو مې دا زما د کر نیکه لاره ده او ما ایمل ولی خان سره یوه جبه کړې ده خو الحمدلله په هغې خپله فیصله نن دومره خوشحاله یم زه نه په ټکټونه یم نه په الیکشن یم انشاءالله څنګه چې مې د مردان نیکه په 1970 کې ولی خان بابا سره هغه وخت حکومت پرېښود او ولی خان بابا سره په لار روان شو او بیا چې په 92 کې مړ شو نو هغه وخت کې په سور کفن کې بیا خښ کړ دا سلطان مام انشاءالله په سور کفن کې انشاءالله خښ زما مشرانو زما ملګرو نن ګورې په میدان نور څوک پاتې نه شو آزاد امیدواران ولاړ دي چاله سنه خبر کړی ده چاله سنه خبر کړی ده چاله سنه خبر کړی ده او هغه یو وی ویزا اصلي پی ټی آی ما خپل را پاسي وینزا اصلي پی ټی آی ما یو پاکستان سره یو سرټیفیکیټ په دې پوسټر کې ولګو وینزی ما زما د نسټې او د خوښه چې څونه یونین کونسل د هغې ملګرو ته وایم او خپل د 400 عوامو ته وایم د آزاد امیدوار هیڅ هم حیثیت نشته یو وزیر نه فنډ شته نه حکومت شته نه وزیر اعلی شته نه پارټي شته زه یم خدای وایې د یو تڼېدار به هم تېنه سترګې نه شرمېږي ځکه یو سړی پسې پارټي نه وي نو هغه به څه به مخکې د عوامو لپاره خبره وکړي شکر الحمدلله خپلې جرړې مضبوطې کې خپل بنیاد مضبوط کې او بنیاد او جرړې د پښتنو صرف دا یوه پارټي مضبوطول شي ځکه زه تاسو ته سوال کوم ستاسو په وساطت د میډیا په وساطت د 400 خلکو ته زه خاص کر سوال کوم مونږ ولې دا خپل مشري ارزر راوالو او مونږ یې بل ته حواله کړو ولې دا خپل عزت خپل درناوی ارزر له مونږ بل ته حواله کوو زمونږ عزت دا په ولی باغ کې دی مونږ ته الله تعالی په خپله ضلع 400 کې د مشرۍ یو کور راکړی دی ټوله دنیا یې مني برصغیر یې مني ټول پاکستان یې مني انشاءالله ای زما غیرتمندو پښتنو دا وعده دې ځل کوو چې دا غیرتي ایمل ولی خان بل ډالي سړی دی مڼه
قسم دې بولډا زمونږ لیډر هم دې زمونږ رور هم دې او داسې بولډالي لیډر دې چې کله دا سیلاب اوس راغی دا اوس چې کوم راغلو سیلاب شهباز شریف صاحب وزیر اعظم په یو ټلیفون باندې د وخت وزیر اعظم دلته کې د خیالي په غاړه باندې بیا ودرولې او نظر ته ویم چې انشاءالله کله دې زو ته اسمبلې ته ولیږو او په قومي اسمبلې کې انشاءالله ایمل ولی خان ولاړي نظر ته ویم روزانه به وزیر اعظم د گریوان نرانی ولی او د پښتنو د حق به ان شاء الله په زور باندې د ضروري تخیل نو دا وعده کو چې ایمل ولی خان به با په باری اکثریت ان شاء الله د ځل قومي سملې ته رسو که خیری وعده وکې لاسونه اوچت کې ټول وعده وکې خود لک وعده وکې چې ایمل خان به با په لیډ باندې ان شاء الله قومي سملې ته که خیری لیږو او که زه مور سره په دې ترخ کې داسې دی بل اړخ ته دی سو بلې سملې ته ورمخې کړم تاسو به ډېره ډېره مهرباني به وي ځکه چې ایمل خان زمونږ لیډر دی دی به د صوبې حق ګټي دی به د چارسدې حق ګټي دی به د پښتنو حق ګټي او زه درسره وعده کوم زه به ستاسو ریسکیو ډبل ون ډبل ټو یم زه به تار وخت انشاءالله حاضر یم د منډ کولو لپاره او د خدمت لپاره چا خدمت ګورې نه دی کړې په چارسدې کې یونیورسټي نېشنل پارټۍ کړې ده وومن اینڈ چلډرن هسپتال نېشنل پارټۍ جوړ کړې دی خان عبدالولی خان سپورٹس کمپلیکس نیشنل پارٹی جوړ کړی دی دا بیگم نسیم ولی سوشل ویلفیئر کمپلیکس نیشنل پارٹی جوړ کړی دی جوډیشل کمپلیکس نیشنل پارٹی جوړ کړی دی تنگی پورې ڈبل روڈ نیشنل پارٹی پیخور پورې ڈبل روڈ مردان پورې ڈبل روڈ دا نوخار روڈ غنی خان روڈ پنځه ډیگری کالجونه سکولونه سرکاری روزګارونه د بجلی نظام یو پارٹی زمونږ په کار ناراضی رورا هر پارٹی ته کنن مسلم لیگ لوټ ورکې نو غوی په دې پسې نختی دي چې مونږ دې وزیر اعظم سیټو ګټو کته پیپل پارټۍ لا اوټ ورکې هغه سن مشریدا هغه مونږ وزیر اعظم یو ګټو جمعیت وال استاد دې لې سره یا استاد هغه سره تعلق نه ساتي تا نه پیژني نیسا تا نه پیژني او هغه نور غریبانانو خو سره هغه پارټۍ ختمه شو هغه آزاد پاتې شو نو بس هغه خدای وبخي خو زه دا وایم چې ان شاء الله دې ځل برا پاسو او د خپل عزت به انشاء الله خپل ګټو کا خیر دې دل غوري الله تعالی موږ له موخه را کړی دا او انشاء الله چې څنګه پنجابي پنجابي ور وخو چتای سین سیندی او چتای موږ به خپل پښتون لیډرشپ د ایمل ولی خان په شکل کې انشاء الله دا به انشاء الله موږ کامیابو الله هم ډیر قدرمن کا ډیر عزت من شه خو د الیکشن پر وس پارت فار وره روزه او پټم اس نه چې یخنی او سلطان وی جيره برستنه کې پروت وی جيره دا فضل خالق رور چې کم دی جی صاحب د بوټ پول کړي او فضل خالق جی صاحب وی چیرې فاروق خان چې کم دی نه هغه با اوټ پول کړي په برستن کې پروتي سار وختي بزان پولیس سټیشن ته رسو کا خیر خو په اتفاق او اتحاد او ان شاء الله دا سره ټوپه په پسرو سره به جونه به لګاو سره جنډي برالو او چلته ور رسو نو په دوانو اوټونو کې دوه اوټه برا کوي مونږ په کې څه صحیح کو سبا پکې صحیح کو ان شاء الله چې دا لاټین تاسو کامیاب کو نو تاسو حکومت ته تاسو خدمت ته او تاسو عزت ته او تاسو درناوی دي ډیر قدرمن شه ډیر عزت من شه